پټه رسړي نه تاسو کو چې شاه محمود قریشی په ځای باندې دا حنا ربانی کرد سلور د شکل ماشومه ولی ودی خارج کړه دا غوی دا وی د ازرداری سره وی چې زه شاه محمود قریشی ته سبق خیما چې دا ته کام کار د کوو د خارج د دان ته دا کار زره یو سکول د ماشومه نه مغسته شمه نو هغه ماشوم ته دا یو کا لکو روپو جامع اور واغسته نو هندوستان ته ولې گلا او قیمتي جامع اور واغستله نو امریکای ته ولې گلا نو ما محترم ورونو په خو به چې اسی یو ملک بل ملک ته سفیر لګنو د سفټ او پیړ او مضبوط سړی به کته د زمونږ ملګری په شان چیرته تکړه سړی چې کم اس کم مقابل خو تیریږي کنه نو زمونږ پاکستان هغه سړی هغه جنۍ غریبه ولې گلا چا په ځان پسې حیران وه نو د هندوستان ټولو اخباراتو وی چې د ایټم بم نه زیاته خطره ده د حسن بم یې زمونږ خلاف استعمال کړه زمونږ په وزیر خارجه پسې ملنډې کولې ټوکې کولې ګمره د پیپل پارټۍ حکومت نه دی د زرداری صاحب د یارانو حکومت دی د کچن کبینټ حکومت دی یو وزیر قرآن په سر نیولی په روژه کې چې زه دا قرآن په سر نیسم او د دې نه بله غټه خبره نشته چې دا وزیر داخله دا د سی ای ای ایجنټ دی تر ننه پورې هغه سړي نه ځان سپاکه قوم ته او نه یې د هغه منصب نه استعفا ورکړه ناکام حکومت نن لوډ شیډنګ دی وزیر اعلام بیانونه د ما په شان ورکوي زه وایم عجیبه حکومت دی چې زه د وزیر سره میلاو شم زه وایم هلکه کرپشن زیات شو دی وایي خدای مې د قسم ډېر کرپشن زیات شو چې زه وایم یاره ډېره بدامني ده دی یاره خدای مې د قسم زه خو بار نه شم وته ډېره زیاته بدامني ده چې زه وایم یاره ستاسو په حکومت کې کمیشن ډېر زیات شو وایي خدای مې د قسم تا ته پته نشته مونږ ته ډېره پته ده چې ډېر زیات شو دی نه خو ته څه وی دی هم بیان ورکوي چې لوډ شیډنګ ختمول پکار دي عملي اقدام یې څه وکړو مونږ د دې لږ غوندې وخت خدای را کړی و ساڑھے چار سال عمر کې درې اتیا میگا واټه د ملاکنډ تری منصوبه مکمل کړو دې قوم ته م تحفه ورکړه زمونږ حکومت په دې څلور کاله کې یو میگا واټ زیات نه کړ نو د کومه به لوډ شیډنګ ختم شي یو میگا واټ منصوبه مکمل نه کړه پولې د چکدرې د اوسه پورې جوړ نه کړه دلته چې کومې پیسې راغلی وې هغه وزیر اعظم ملتان ته وړې دي د ملاکن ډویژن په نوم چې د ټولې دنیا نه کوم پنډونه راوړي زه د افسوس اظهار کوم چې هغه پنډ وزیر اعظم په ملاکن ډویژن کې استعمال نه کړ هغه مردان ته شپ کړی دی هغه چار صده کې استعمال کړه ولې به لوډ شیډنګ نه انصاف نشته عدل نشته شهراز خان ته ما غرس قصه وکړه چې زمونږ د کوششونو په نتیجه کې ورته تیر کال 25 بلیون روپۍ چې رالې نو په ځای د دې چې دوی په یو بل پراجیکټ شروع کړی وی نو دوی هغه پیسې واغستې نو د سټیټ بینک نه په بانډز واغستل چېرته حکومت هم بانډز لري او چې په دې به سود راځي نو په هغې به بیا نور کارونه کوو نن این پی د دې ملاکنډ ډویژن دپاره د صدر پاکستان ته هغه قانون جوړولو مشوره ورکړې ده چې تاسو ته به علم یا نه وی په 23 جون باندې صدر پاکستان په کراچۍ کې د ملاکنډ ډویژن دپاره یو قانون منظور کړی دی چې په هغې کې ډی سي او ته د انسان د پانسۍ ورکولو اختیار ورکړی دی انتظامیه ته اختیار ورکړی دی چې تا ته 14 کاله جیل درکولی شي انتظامیه ته اختیار ورکولی چې ستا دا ټوله تاڼه بلډوز کولی شي هغه قانون یې جوړ کړی دی چې کوم قانون تر اوسه پورې د دنیا په یو وطن کې نه دی مونږ د قبایلي علاقو دپاره حقوق او ازادي غوښتله هغې د ملاکنډ ډویژن کې هغه قانون ناپس که کوم چې هلته په قبایلي علاقو کې هم دی زما محترم ورونو دوی وی مونږ به امن قایمو دوی خو لښکرې جوړې کړې بچو ته کلاشنکوفونه په لاسونو کې ورکړه دوی وی مونږ بچو ته به قلم ورکو دیو زمنگا خکل خار پی خور که متنو که لخکر جوڑ که قوم تبا که مومندو که لخکر جوڑ که قوم تبا که خانه جنگی ده ده وجه دالا
چې تر نن پورې ایم پی لا خپل ایجنډه نه بدله کړي. د ایم پی هم هغه زړه ایجنډه ده چې دوی هر هغه کار کوي کوم چې پاکستان ته نقصان رسوي. زما محترم ورونو څنګه به دا قوم ترقی وکړي؟ په جنا پارک کې یوه جنډه ده یوه ډنډه ده. په یوه جنډه او په یوه ډنډه باندې لاندې ورته لیکلي دي چې 36 لاکھ روپۍ پیرالی په یوه جنډه او په یوه ډنډه باندې. مواله لکه په 10,000 روپۍ په تندر مه کوه. ځه شپږ ګزه جنډه شوه جو په یو لاکھ روپۍ مې یو ګز حساب کړ نو هم 6,00,000 روپۍ شوې. نو دا 36 لاکھ ته څنګه رالی؟ هلکه رحمت الله صاحب په یو لاکھ روپۍ باندې ګز شته؟ واسې ما حساب کړ. ځه نو 36 لاکھ روپۍ او هغه هم چې اولنی باران وشو نو هغه وشلېدله. نو زما محترم ورونو د دې کرب قیادت احتساب کول پکار دی. د اوټ په ذریعه باندې د دوی اپریشن کول پکار دی. او انشاءالله تعالی پرون نه بل پرون زه ستاسو د پورې علاقې ته راغلی وم. غټ غټ کلي درې څلور کلي شامل شو. هغه ورځ چارسدې ته لاړم غونډ غونډ کلي شاملېږي. اوس په چارسده راتېرېدم امیر ضله راته وایي چې دلته غول پړانګو راسه اعلان کوي خو نن مازدیګری وخت ماله راکا. ما ویل تاجي صاحب سره مې وعده ده او هلته دمه انشاءالله مستقبل به په دې وطن کې دا د جماعت اسلامي دی. محترم ورونو موږ پلاننګ کړی دی. انشاءالله موږ په 4 کاله کې به دې قوم ته د 10,000 میګاواټو بجلی تحفه ورکوو انشاءالله رب العالمین. سلور کاله کې د 10,000 میګاواټو بجلی تحفه به ورکو. مونږه حساب کتاب کړی دی چې مونږ ته د نوي عمارتونو جوړولو ضرورت نشته. دا شته جوماتونه د کراچۍ نه واله د چتراله پورې دا زمونږ دپاره پوره دي. په دې کې عدالتي نظام او په دې کې خلکو د اصلاح نظام او په دې کې د ولپیر نظام. رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول حکومت د جومات نه کړی دی. په دې وجه باندې دا ټوله پیسه به مونږ په عوامو باندې لګوو. او چې کوم دا اویاو کالو سړی دی یا دا اویاو کالو زنانه ده دې ته به مونږه د بوډاوالي یو الاونس ورکوو چې یو پلار م خپل بچي ته محتاج نشي او یو بوډۍ نیا دا خپل انګور ته محتاج نشي. مونږه د دې خبرې اندازه کړې ده چې دا وسایل بچ کړو نو مونږ د دې وطن هر بچي ته مفت علاج او مفت تعلیم ورکولی شو. مونږ انشاءالله د دې خبرې جایزه اخیستلې ده چې د عیش او عشرت او کرپشن ختم شي نو مونږ په دې وطن کې یو زنانه دا به د اوبو دپاره د کور نه بهر نه وځي. هرې زنانه ته په خپل کور کې د اوبو سهولت ورکړی کېدای شي. مونږ انتظام کړی دی چې انشاءالله تعالی د جماعت اسلامي پاکستان حکومت قائم شي نو مونږ به د ټول اسلامي دنیا یو خپله اسمبلی به جوړو چې دا به ول مسلم اسمبلی به او دا به اصل کې یو عظیم شان سپر طاقت د الله رب العالمین نمایندګي به هم دا اسمبلی به کوي. یو عرب نه زیات مسلمانان دي خو د یو عرب مسلمانانو ته یو غیرتمند او عزتمند او مسلمان قیادت پکار دی. زما محترم ورونو دا خوبونه به خواله پوره شي. ما نه چا په کلي کې تپوس وکړو چې ستاسو حکومت راشي نو څه به کوئ. ما وایي چې زمونږ حکومت په مرکز کې راشي په صبح کې وخت کې راغلی و خو د مرکز تحتو نو مونږ 2 ځل حسبه قانون د اسمبلۍ نه پاس کړ خو 2 ځل زمونږ نه سپریم کورټ بل ډوزر کړ. که مونږ له الله رب العالمین اختیار ورکړ مونږ به دا قرآن کریم د چیف جسټس په لاس کې ورکړو چې بابا نورې فیصلې د دې قرآن مطابق کوه. دا د شرم خبره ده چې چیف جسټس په میز باندې د فرانسیسۍ د فرانس د سپریم کورټ کتابونه پراته دي د برتانیې د سپریم کورټ کتابونه پراته دي د دهلی او د هندوستان د سپریم کورټ کتابونه پراته دي د امریکې د سپریم کورټ کتابونه پراته دي خو زما په چیف جسټس په میز باندې قرآن شریف نه دی پروت چې قرآن شریف په دې مسله کې څه وایي او د خلکو تصفیه پکړ. نو دا خو څنګه مسلمان چیف جسټس؟ دا د کوم اسلامي دنیا چیف جسټس؟ د دې وجه نه رونو که خدای پاک اختیار راکړه اولنی کار به دا کوو چې چیف جسټس ته به وایو چې که ان کرې او که پین کرې خو دا پټی به شین کرې دا فیصلې د قرآن مطابق به کوي. او چې کم چیف جسټس له قرآن نه ورځي نو هغه په دغه کرسۍ باندې د کېناستو اهل هم درسره نه دی. زموږ سره داسې خلک شته چې دا جدید قانون هم پیژني او قرآن او د حدیث نه هم خبره. دا زموږ ایجنډه ده، دا زموږ پروګرام دی. زما محترم ورونو هم په دې باندې دا خپلې خبرې ختموم چې دلته تبدیلي د ټوپک او د ټینک او د ډانګي په ذریعه باندې نه
دا د جمهوریت او د ووټ او د عوامو د رایې په ذریعه باندې براولو. که الله رب العالمین دلته اسلامي حکومت راوسته، نه به دا سیلابونه وي، نه به دا ډینګي وایرس وي. دا ټول اپتونه چې په دې وطن کې راغلي دي، دا د دې ظالمانو حکمرانانو د بداملۍ د وجې نه راغلي دي. تاسو ته خوشخبري هم درکوم چې ډېر زر په افغانستان کې اسلامي خلافت قائمېدونکی دی، امریکا تښتېدونکی ده، او دا امریکا حقیقت کې د ناکامۍ سره مخامخ شوې ده. په دې وجه پاکستان ته دمکیانې ورکوي، او د دې ټولې لوبې په شا باندې د هندوستان لاس دی. او هندوستان دا غواړي چې امریکا او پاکستان دا د یو بل سره په جنګ شي. خو مونږ دا خبره علل اعلان کوو چې دې امریکې په دې 12 کاله کې د خالی لاسو باندې د افغانانو مقابله ونه کړه، دې امریکې د ویتنامیانو مقابله ونه کړه، دې امریکې په عراق کې د عراقیانو مقابله ونه کړه. نو پاکستان د عراق او د کابل نه په سل چنده زیات او منظم او عظیم وطن دی. که دې طرف ته د بدو اداراده وکړه، نو د تکبر او د غرور دا خکر به انشاءالله تعالی په دې وطن کې مونږ سل ځله او زر ځل مات کړو. د الله په امداد باندې خدای پاک په مونږ سره امداد کوي. الله قوي دی، الله عزیز دی، الله رحمان دی، الله رحیم دی. مونږ سره وعده کړې ده چې وانتم لالون ان کنتم مؤمنین، تاسو به کامیابې که تاسو مؤمنان شئ. پس راځئ چې کور ته لاړ شئ، نو د نن نه پس ځان په کور کې د یو مسلمان خاوند جوړ کړئ. د نن نه پس ځان په کور کې د بچو دپاره مسلمان پلار ثابت کړئ. د نن نه پس ځان یو ګاونډي مسلمان ګاونډي، د نن نه پس په سکول کې یو مسلمان استاد، یو مسلمان دکاندار. نو که مونږ خپل عمل ټیک کړ، انشاءالله تعالی چې د دنیا یو طاقت زمونږ مقابله نشي کولی. او په آخره کې بیا مونږ د خپل ورور ته مبارکبادي ورکو، او الله رب العالمین دې تر د قیامت پورې دې په خپله فیصله باندې قائم او دائم او خوشحاله او راضي وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اللهم صل علی